پرون عبدالغفار خان مڑو داغا عبدالغفار خان دے چی دے خلق بورت اندو ویلی دے خلق بورت سرحدی گاندی ویلی دے خلق بورت دے اندو مرگرے ویلی ویلی بے کنے بے خاص کر دی مسلم لی کو دی مسلم لی کو با غفار خان تا اندو ویلی او دی اندو مرگرے بے ورت ویلی او تر مرگ پورے ورت اندو ویلی چپ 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 دا دی پوری در تنو ایم چیز دا عبدالغفار خان صفت کوم دا دی قوم مزاج و ضمیر در تخیم نن درم اورز دا چی دا پاکستان مسلم لیگ چی دی اغا دا غفار خان پا صفت نمڑی لوی ولی و بزرگ تے جوڑ کرو چی عقل بدے ہو بس داستا دا صوبہ سرحد گورنل چی دے دی بویلی چی دا دی اندو مرگرے دے دا اندو دے ہاں جی ابل ورز دا بیانو چی پا صوبہ سرحد کی سیاسی بیداری چی دا دا عبدالغفار خان پیدا کرے او دا دو انہی خدمات بل چانے دیکھنی دو تاسو خیال رہا او سوئی چے واقعی دا سرے چے ہو دا ملک پازادائی کے دا دا دیر لوئی لاسو اسی صفتو نہ کرے نو تو سو آئے چی دی یو قوم دا مزاجی دا قومم دا دی قابل دے چی جوندے پاتی شی یو سڑی تا چی وے چی دا خراب دے نو چی جوندے دیم خراب دے چی مر دیم بس خراب مر شد اس صفتو نا صد پا رکی بیا دا ہندوستان 90 کروڑ دنیا وزیر اعظم رمبے ورتا غر ہو رسے دو خزا و بچی ور سردی او داغی چخپل کم رسم دے دی اندوانو اگا تابوت تے دا سے ہو تاسو بلی دلے دلی کے ماں پسند بیاسی کی دے اندوانو دے پارلیمنٹ دے یو ممبر نہ تپو سکو چہ تاسو دے دے غفار خان ولی دمرا تابداری کوئی اگر اندو ماں تاوی چہ مولانا سے منگ دے غفار خان تابداری پہ یو نیت کو چنن چی 90 کروڑ دنیا پہ ہندوستان حکومت کے او منگ آزاد ملکیو نو پہ دے ملک پہ آزادائی کے دے مغا سڑے دے چی 45 کالے جیل پکے تیر کڑے او دے پیرنگیانو دے ملک نہ پواتو کی دے دم ڈیر لو الاس نو منگے پہ دے قدر کہو چی دا نن کم حکومت مونگ تا ملاو دے دا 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 برا کن دے پا دینیتی قدر پاکستان کے مسلم لی کوئی چی مونگ خود صدرت المنتحان را کشیویو او سیبا اس لوئی مسلم لی کے چی دے جنے جو دے او دلتے ہم صدران او لال کرتائی جوڑی گری دی چھے دا ملک منگ آزاد کرے دا ملک دا دیوبند علماء آزاد کرے دے دا ملک شیخ الہند آزاد کرے دے دا ملک مولانا حسین احمد مدنی آزاد کرے دے دا ملک مولانا ابوالکلام آزاد آزاد کرے دے دا ملک مفتی کفایت اللہ آزاد کرے دے
دا ملک مولانا حبیب الرحمن آزاد کرے دے دا ملک مسلم لیگ کو آزاد کرے دے مسلم لیگ خو دا پیرنگیانو مرگریو پیرنگیان چتلا دشمنانو لے ملک ورنکو دوستانو لے ورکو تاسو خیال راگی چھے ورشی اسیر مالٹا میاو زرگل پسخاکوٹ کے 110-115 سال عمر کی اسم پروت دے دا شیخ الہند ریس پایانو چی دا دیوبان نبا کم حکم جاری کے دا یو دا ترمزو اجی سیب ہو ترمزو اجی سیب آغا سڑے ہو چی پا ممن دو باندے دا پیرنگی سر سمر مودا غزا کرے ہو کہ یقینم نرازی اس لار شی لکڑو تا تو رمزو حجی سیب چی چرتا خختے داغا دا قبر سر اسم دو درے منا بم پروتے چی ترنن الاخلاص شوے ندے چی پا داغا زیو علا پیرنگیانو بمباری کڑی ہون آ بم اسم پروتے زد دوزا لطلے مالی دلے دے او دا ممن دو دا لکڑو نبا راتلاو دا شب قدر پا قلا کی بے پیرنگیان ویشتل داڑے سیب غزا تاسو ته پتا ہو دا فقیر پیستا دا وزیرستان چو سمرا زمانہ دا پیرنگیانو سر جہاد کرے چاورتوے پاکستان جوڑی گی دل پاکستان سی پھر انگریزان بلار شی و مسلمانان حکومت بشی میں بچیا دا کار خوڑیر خدے او پا دی مسلمانانو میں باور نیشتا وی دا دا پیرنگیانو ارمان با بیا خلکو لور ویلی او ای دا پاکستان حکمران تبقینن دا پیرنگیانو ارمان خلکو تور وستے دا کنگی ہو که دفتر لور شوی بچی کاش خدای چی دیکی خو پیرنگیان هست که افسر لور چی دا سی رویه با در سرکی چی تب وی چی خدای دلتا خو چی سیک ناست وی خو چی دین وی ناست نو کرائے لورشی بی او ایم او ڈبل ایم او پی ایچ ڈی او پلانے او ڈنگڑے کاغذوں نہ گرزاو انٹرویو دے انٹرویو دے انٹرویو دا اگر دیو ڈاکٹر رات ٹیلی فونو کو وی دیو کنڈ زوی دے کچر تے چپڑاسی برتی شی دے اینٹی کرپشن کی او زے دے اینٹی کرپشن ڈائریکٹر تے میں ٹیلی فونو کو مالیو زلمے الک دے او چپڑاسی برتی کول دے ما تل مولانا صاحب نن اتم اورز د چې پلانی وزیر سره راستوله آرډر هم شوی دی بس خو وزیران دی او ممبران دی او امنیګان دی او امپیګان دی او رشوتونه دی او پیسې دی او دولت دی او د غریبانو کور وران دی بله شپه دلته د وزیرستان نه فوډ انسپکټر د پاره یو انټرویو راغلی وه انٹرویو لے چھے تلے لے افسر ورطویلی دی بچیا پا دا گا سٹون اڑان دینا تندر را پر ہوتے دے بکشیوی دی ویل بیا زان راستڑے نکے ستالیم دے دے ویل جی ما ایم اے کرے دا نو اس ایم اے و بی اے والا چی یہی کنا پالش ڈبی والای پالش او دا پالش پا ڈبی اولی کے ایم اے پالش او یا پی اولی کے بی اے پالش پالشو نا کوئی نل تورتا جنے جو سیب نئی روشنی سکول بوڑو نے پا سرکونو لگولی دیو تیر کمانے ورکڑے دے نئی روشنی سکول نئی روشنی سکول آ نئی روشنی سکول والا لہم چرتا پلاران پیدا کری دے اخبر نمانن نا لس پنزن لس کالمخ کی او شیر ویلے انو دا وکیلان پی دیر خپشی بیو بیان ماوے چے ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بھنڈی توری ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بھنڈی توری ایم اے والا با ٹانگی چلی
بیئے والا با بوجھائی اچتائی مزدوری با کئی او وکیلان با بینڈائی تورائی خرسائی ستا پا ملکی مرگ نرستم دا غفار خان نوز بزرگ جوڑ کن چی جواندیو اندو مورتا ویلی شرمی دلو پوس پری کرو نن اندو تاسو لپا مخ دا شرم سپیڑا در کلا چی ستا دا ملک حکمران طبقه ورتا نزده نورا غلی او غد دلی نورتا برای راس پلک کراغی چه دا زمون ازادی دا برکت ده دا سمر دا شرم خبره نو عزیزانو عرض می داو وی پزن کدن می پکار نشوی اس می دسخات گوڑی تا منی سلا سنا پزن کدن می پکار نشوی اس میں دسخات گوڑے تملی سلاسو